اکثر ملګری ما ته وای چې تا دا رور دادا په والد سره خبرې را واخله چې هغه د هغه ژوند څنګه دی، هغه څه کړي دي، هغه څه کول غواړي. نو تاسو ولیدل چې آیا رور دادا ژوند دومره پرېښی دی، دنیا دومره پرېښی دی چې هغه اوس مالا د خپل ژوند لکه ځواني که نه، څوک په یو جنۍ مین شي، څوک په الک مین شي، څوک په غر مین شي، څوک په چا مین شي، څوک په چا مین شي. تاسو تر داسې مینه کړې وه په الک والی کې؟ هر وا اوس خو هغه کلي نه چې دی پسولې نه کوشوی ما خو مې نه هغه ما پوهېږي چې ژوند څنګه دی، هغه ما پوهېږي چې ما څنګه ژوند تیر کړی دی. تاسو دغه خبرې ولیدې، تاسو دغه خبرې نورې هم واورئ. اسکول نه پس چې تاسو کله مینه شروع کړه؟ نه نور وا مینې مینې نورې نشته دی، خو جایداد مې ډېر دی او زه دې خلکو ته مې لکه جایداد تاسو له درکوم. نو زما بهرحال د دغه ملګرو دا خواهش به داسې پوره کېږي چې زما سره د دې کلي څه ملګري ولاړ دي، زه به د هغو نه څه لږې پوښتنې به وکړم چې دغه آواز، دغه درد، دغه ولې داسې شوی دی او د دې شاته څه راز دی، د دې څه خبرې دي. مادر تویلا اے مادر تویلا گدر لمزنو چرت بوینو. ملګری ډیر زیات ما ته ټلیفون نه هم ډیر زیات راغله او د ډیر لوی لوی د زما د لوی کور افغانستان نه هم راته ډیر کالونه وشو چې ته د رور دادا نه خبرې والا نه. د رور دادا خبرې خو تاسو واباورئ، خو زه به بیا دغه یو ځل دغه خبره وکړم چې آیا هغه دنیا دومره پرېښودی دی چې زما د خبرې جواب و چیرا یا تا گم دہا گے جنا مینا بادشاہ نہ کی کی زما وجود کی وینا اگر دنیا پتہ کا حال باندھ دے. بہرحال نکلی نور خلق سر خبر کو او درو دادا پاوال سر بد دمر ہوئے چے رو دادا اس قسم نشانہ کی رو دادا اس قسم ایکٹیویٹیز فی الحال جون پزے ولاڑ دے چرتو بیا اشارہ کی اور روان بشما داود ری دل زندگی چرتا روانہ بشی ندی کلی نور ملګری دغه نو بسو خبرې واخلم چې موږ د خپل ژوند هغه حوال کې د زړه هغه کم درد چې کم دغه صرف او صرف د قدرت کمال ته دا وګوره چې صرف او صرف په سندره کې ایستی شي، صرف او صرف سندره ول ورځي، صرف او صرف ټپه ول ورځي، د دنیا نور څه ول نه ورځي. بالکل نو مینا وخت کړی دا دا خو زموږ د کلی خلکو ته لکه درغمر ټول ته پته ده چې دا مینا کړی دا لالا کی دا شی وو چې دې د وخت نه دغه محنتي کس ولکه کده دانه شیم کلی د غلا نه د کلی د چته سول لوټ مار نه د کلی نو پداسې وزاب کې راګر شوه یا منصورا هم چغه کم پخپل هم پخپل تیرې غم په دنیا ګرم هر ر په سلا کې په دنیا ګرم هر ر په سلا کې په دنیا ګرم هر ر په سلا کې ما میدان بلا لینا دے پا دنیا کے ما میدان بلا لینا دے پا دنیا کے ما میدان بلا لینا دے پا دنیا کے چی قانون مدے ہر دے ہر یو کلا کے پ دنیا گرم ہر دے پہا سلا کے زرخمان چے غشے ولم خاتا نازے زرخمان چے غشے ولم خاتا نازے زرخمان چے غشے ولم خاتا نازے چے ہر سوک یا دوم ہر وقت پا دعا کے
چه هر سوک یا دوم هر وقت هم پا دعا کے پا دنیا گرزم هر زی پا حاصل آکے ستڑڑیر شماشنا پا منزلونو ستڑڑیر شماشنا پا منزلونو ستڑڑیر شماشنا پا منزلونو یم یواز سوک میں نپریک دے پخوا کے یم بے وسا سوک میں نہ پریک دے پخوا کے پا دنیا گردم ہر زی پہا سلا کے چر تلار شما پر یاد اکڑا مچاتا چر تلار شما پر یاد اکڑا مچاتا چر تلار شما پر یاد اکڑا مچاتا چه دی گورا محشنا پا بے درا کے چه دی گورا محشنا پا بے درا کے پا دنیا گرزم ہر زی پا حوصلہ کے زدہ آغا پختان ظلمی غلامیاں زدہ آغا پختان ظلمی غلامیاں زدہ آغا پختان ظلمی غلامیاں ہر جمعات کے باہر زیلا لملا کے پا دنیا گرزم ہر زی پا حوصلا کے چرایا دا کم دا حاغ جان ایمینا چرایا دا کم دا حاغ جان ایمینا بادشاہ نکی گی زمان وجود کی وینا سترگی سری دی پا جڑا دا گل نازا کے دی خواگا لکا مونا دا دین قابل ندے پاتی شے چی مونتا دا خپل دون اگا آوال لکی دا جڑا اگا کم در چی کم دا اگا صرف و صرف دا قدرت کمال تا دا ہو رہا کہ صرف و صرف پسندر کیشتے شی صرف و صرف سندر والا ورزی صرف و صرف ٹپول ورزی دنیا نور سوالا نورزی دار سنا ہوتا دے جو خوال سندر و ٹپی حیران کرم غزل حیران کرم شعر حیران کرم حیران کرم چی آئی او سڑے دار سنا ولوی گی او بیائی ہم دا پخلکی ہم شاہ تا خوبی سرازی کن سخبر خوب خام خواہی چی دار سڑے ار شعر کی چی طور تو ایزا چی پا پارمیم دیو ایزا خوب پاتی شیم کتور تو ایزا لیوانیم دیو ایزا خویم کتور تو ایزا داغم اوی پٹول پیلات ہم سر از کی دیکھی تاس داغو گاونڈیا نہیں کنا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بلکل داغو جی تاس و اللہ سر سرلی میرے بانی تاس دنبا رازی دنبا دل وقت پر کوئی خپل تیم خراب ہوئی نو اصل خبر دل دی مخ کے خرابی جی جی دا دغا آواز په دغه پس مونږ ګرځو بالکل بالکل دا مې یو ټیم ورک ول دی هغه سره سټیشن نشي کولای چې راځي خو دا کوشش جوړ کړه ده کوشش تاسو ډیر کتون کې دا به هم ډیر ملګری وچی اکثر مې ورکه ورو اتم ایت سره په دې سړی د سو مخزي نو دا یاد ساتي بس دا لای بالکل است دا دا جون سنبالي خې دا غره نه ده دا مخ کې خو یو د مخ کې دا ټبي غزل ګوري خپل आवाज او ډیر لکه مخ کې आवाज لکه باواز کې دا وڅ لکه لمړی مخ کې دا بلې د زندګی م لکه مخ کې خو ډیر خو خپل چې خاطر د خبره برته د خبرې نه شو مو شو لکه به قابو نشې چې شروع کوي نو زه تر خپل هدف پورې په دومره پوهیږم چې کله دا دماغ کله ډیر خراب خراب شي بالکل نو اکثر سړی نه پوهی نشي په وخت کې نشو کې یا شو کې او د خپل ولې بیا
بس نشو خدا خراب دج بس تا خپل طرف خپل طرف راځي نه بلته وای او نه چا شو کوي ولا کاند دې دشه بس لکه مطلب یو محبت لگا یو د مینې محبت بارک دې لکه مطلب دې چا سره مینا کړی زه خبر کوم بالکل چې دا کاغه هر چا سره د مینا کړی دا هغه لپاره دغه یو احساس دې کاغه جنې دا کاغه ار څه شي چې دا سره د ستړي او مینا وکړه چې هغه د ټول دنیا چې فیورټ شو بالکل نو مینا وخت د کړی دا دا خو زموږ د کله خو ته لکه درغمن ټول د پته چې دا مینا کړی دا مینا بعد بیا دغه نه خراب شو یاره ښه درو دادا تاګ لاله د وراره سری دیکھو خشه نشه مشه پیخی دا او دو درې کار یو شو تقریبا مینٹلی لگ ڈسٹرب شے کون تے گیدے دا مینٹلی ڈر زیاد خراب دے لگنا ہاں جی اپ تے خراب شے ہم دے اندر کمین ہو جے ہاں نن چیز نہ پیجن دے نہ پیجن اندر کمین ہو جے نہ پیجن دین کار کو کرو لالا کی دا شے ہو چے دے دا وخت نہ دغه مینتی کس ولا کدا نہ شیم کلی دغلا نہ دکلی دا چتا سول لوٹ مار نہ دکلی دغه نہ دکلی بس دا خبر نہ دا چے دا جوخت نہ شکل خود دغلا مزدوری کل لک ما دس لی دل چے کراچی د بس نہ بد پیٹ را کوزول پیسے باغستے پغه بین نہ شک ولا بیا کدا مینی محبت کے مینی محبت مرگر علاج ورونه کله قلار شو دے او هوا زم دے خو دے ترنم می زین خلق دے ودی فیس بک او دے کے مرګری واکه کړه مرګری خو بارا ضرور مرګرو خو دے او خو خلق ورونه مرته وی دی ماشاء الله الله تعالی او دے ول ډیر با عزت کتن دا مو مرګرو تا چې تاج لال ردیر خو کور نه ډیر خورونه ور دے ډیر خو خلق په میز کې او ډیر زیات غډ وډ هم هغه وای زیڑ ہم کنزل ہم آگا کہیں خدا خلق خدا خلق شعور خلق تھی دادا پوئے خلق تھی دیو پوئے گی درور دادا ٹول پا خپل سر او پڑھو پوری نیولا دے دا خبر سو پچا نگرانے کنا دیر گڑی وڑو آو جی دا خبر بلکل با سو کی بزان نگرانے اوس خو علاج هم وس نو وس خو علاج وس وس پرونه خلق لار شو درس پر نه دسکله خو دماغ کم جوړ شو د ډاکټر ته کوس پکر نشته اوس نه دنیا په دا کې نه بخپل کېده مو دا سره نه مخله سوته وس بده گیای خپل مغه یواز کسته بس یواز ګرځي څه سره خاص نه راځي وس ما आवाज دته چې مطلب دا عام سړی نه دل आवाज چې ډیر خوږ دی ډیر خوږ دی او جی او پخپل دا دغه جوړی ټپی او دا ځان لګی کنه په بده شاعر کې کمال خبر ہے دا ہم دا کنا دے فل بدی شروع شی اکثر لک دے کیمرے پشا باندې مینو اکثر شروع شی نہ سارے دا سی لفظ نہ ہوئے چ سڑے حیران کی نو دے جی وس کار نہ دا سوچ کار نہ کی نو دا کو زکہ دانہ کی جی دم رو عمر تقریبا یار کم از کم درش کال ہو زما وشو او مطلب دے دا نشو کی او بدی کی دا ہو نو کما دے کم از کم کنی یار 50 دا پاس دی سی بدی بدی عمر کی نو پخپل دا دماغ ظاہر خبر ادا چہ دماغ لکھ مطلب دا دے کمزوری شو نو دا خبر کی دی چھ لکا ممکن وی بل چاہتا یا سم مدد سے ضرورت یا سے اثر دا پاوالے سرا تے دا سو کو سر ہیلپ کی کولے شو سرا آو جی لکا سنگ ہیلپ سر کی فائنینشلی آو جی فائنینشلی حالات لک زمنگم لگا دمر خنے دی او دم خنے دی آو جی نو تو خپل نمبر تو ہے کنے مل گرا تا سما نمبر دے 0341 87 90 652 یو بل نمبر دے زما دا پلار 0389 11 645 ہاں جی دغه نمبر دی نمبر باندې رابطہ کولای شي او ملګری په دغه نمبر باندې دوی سره رابطہ کولای شي خو یاد دي ساده که صرف تا لالا سره دوی خو سو نه غواړي په ذات خود بالکل خو کړه تا لالا سره صرف برست کولای شي هغه ملګری دی رابطہ خپل کوسو کې روانه خپل کوسو کې روانه اکثر کنزلم کې دی دغه تم ماشومان تم سره وي خو هغه سره د ماشومان سره یو منګاینو راینو زبخه خپل سعودي عرب نه راغلی ما او زوی چې نن د ماشومان سره اکثر په دې جیب کې پرمیټونه او دای ورکلی نه د ماشومان د دا ورکای تاسو نوم را مینا ده ما نوم خیموس خان ده خیموس خان بر په لوس نن کې ما او دغه سرته درو دادا دل لیکلی ور دادا دل یو زم نه وو په کوسې شاته دي دو کوسې شاته دي اکه ډوپال نه ور دادا یې نه ور دادا یې نو ور دادا لاول دادا چې کوم خبرو کړی شي مینه دغه کې ده دغه شو ده
ناکام شو دے او بیا دغه نشو مشول مرګرو پسې وی زم راول دی ولا ورکل لیرو لالا دا والا او د دې شنه واوړه خو د ویل چې نا زدن ناورم مینه نم مینه کو نه د نشین ناورم وی زی ولا ورډی باقی دا مرګرو دو بدری پر وتا پر کل له دولا کا نشین نا لگا او په دنیا چې سړی سنه کوي لگا نه خپش وکنه مخ کمای سره په کلا پیسې نو هغه ته ته 1500 روپے میاش بدل درکای کا نو دور ته جو پدې څکو څکو ما ته پدې پیسې څکو ما زه نه خلم هغه بیا په دغه ملګری د سوراج دلې هغه بیا پدې کوشش باندې صاف خو دې خو وکړو خو نو علاج علاج خود دا سند علاج ولمون کولم شو کولم خدای ګولې نه خوري ګولې چې ول راوړې جنالې ته گزار کی او ګولې ګولې نه خورم اکثر ورته په نشي په چی کې وته چې یو ته بو کې وته پاغه زریه ول ورکو پاغه زریه ورته وای چې اوس نشه پرې شي دا پوښه او دا وسو علاج ملاج ول کل لرونو دا اوس نشه مشنه کوي دغه ملنګي جون تیری دغه تاسو نه چې دا ځانته دا ګولونه ملونه چولي او دې پټو تر اوځي او دې پټونه کورته شي بالکل ته ازمون دی لیونی پسې امر لیونی پسې ګرځي اونه دا د دې دغه خپل منګي دی وسته کلینر روان شو او ما ته ویل مې سمرګری راغلی او تجبوتو زی چې زوی تماشه وکړو زه خو ډیر زیات راځم خو پروګرام ته ډیر کم ریکارډ کړل زما خلاص لورم کوي دا کین نور راغله ډیر زیات یم او جی خو ضرور دادا موټ چې کم دی نه هغه هم لکه قتل پکاري او بیا دوم راغه دغه نه کول چې ما سره ریکارډینګ ته کوم یاسه اسه او دا مې ډیر ارمان نه نو وال دا خو خبره ده چې په دنیا باندې اکثر انسان څه شي او د ریکارډینګ دا پاتې شنه دا خو لکه ډیر خوشحالي خبره ده تاسو راځي او د سره کینې او د ریکارډینګ کوي دا خوشحالي خبره شه زده او خبره هم نه دا کوم خو هغه دوم را اوټه چې داغه هر خبره په میډیا راوستل دا چې څنګه نه مناسبه ده خو داغه کنه ذاتی خود ما داغه هر خبره خوخي او خدا بس د سر چې جولیګي اواز ده مطلب دا په سړي بورکیږي نه سړي وته په مینا ناسي کار سده وي ګډ وډ وي دغه وي لکه سړي وته شو کې روان یو ټپې کین نو اکثر دا نور د زمنګ د کلی داخله کې ځان ته ودرې یو او راغون شي او ټول خلک دا ما شومان ورته بیا ډیر روان شي په دې کلی کې شعور دی په دې کلی کې پویا دا تملن چې تاج لارو پټل کوم سره دوه خبرو کې نو دا خل ممکن باندې نشي نه هغه لک ډیسټرب دی او جی مینټلی لک ډیسټرب دی نو کنزلی منزلی ودا کوي کنه او جی نو چا سره رابطه نشي کولای او جی شکر راځي بس دلته په خپل بیا ویني سو کو سره ملاقات کول غواړي او جی صحیح سب سندر ویل او جی غزل وای بس خپل سور راشي خپل سور لتا سو بس خپل بس کوي براشي نظر نه غزل شروع کی بس غزل به ته بیا بزي او جی صحیح او زه شکر ته نشه خلاص شو او جی نشه نه خلاص شه بالکل امانه نه خوشاله صحیح شو ثانک یو یا با زما